سلامونه ستړي مشینن یک شنبه د غبرګولی یا جوزا دیار لسمه او د جون دویمه نیټه ده. دې خبري ټولګه کې مو د هیواد له سیاسي، امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو حالاتو هم خبرو. پیل په مهمو سره ټکو. د ګډون او نه ګډون پریکړه نه ده کړې. بهرني تعامل ته د رسیدو په موخه کابل د دوحې په ناسته کې ګډون ته لیواله شوی. دا غونډې ته تګ هلته اشتراک کول اسلامي عمارت لپاره اشد ضرورت دی، یعنې د رسمیت پیژندنې پر صبر سره شروع شي. هغه کوم مشکلات چې د نړیوالو د اسلامي عمارت ترمنځ چې دي هغه به سره حل فصل شي، افهام او تفهیم به سره وشي. تهران د ډیپلوماټیکو نورمونو خلاف بولی. بهرنیو چارو وزارت مشهد کې د افغانستان کنسول پر فساد تورن او له دندې لرې کړی. د مراجعینو، سوداګرو او د دې سیمې میشتو افغان وګړو لپاره د کنسلګرۍ د خدمتونو د وړاندې کولو بهیر یې اغېزمن کړی. په لحاظه د پخواني جنرال کنسل لاسلیک او نښه د اعتبار وړ نه دي. د سینه او بغل او نس ناستې په کمولو کې مؤثر دی. د عامې روغتیا وزارت له لوري کابل کې د لاسونو پاکولو نړیواله ورځ ونمانځل شوه. له بده مرغه زموږ د هیوادوالو د پوهې کچه د امراضو د کنترول په هکله کمه ده، چې باید د روغتیا د پراختیا ټیم په پورته موضوع توجه وکړي. او یمن کې حوثیانو څلور څلوېښت تنه د سعودي عربستان په ملاتړ اعدام کړی. بشپړو خبرونو ته ډېر ښه راغلاست. بهرنیو چارو وزارت له هیوادونو سره د تعامل په موخه د دوحې په ناسته کې ګډون ته لیوالتیا ښودلې. د دې وزارت سرپرست وایي افغانستان له ټولو هیوادونو سره مثبت او متوازن تعامل ته د رسیدو لپاره د دوحې په ناسته کې معناداره ګډون ته لیواله دی. بهرنیو چارو وزارت که څه هم تر اوسه په دې ناسته کې د ګډون او نه ګډون پریکړه نه ده کړې، خو وایي چې په دې اړه د ډاډ ترلاسه کولو لپاره د دوحې راتلونکې ناستې څرنګوالی څېړي. له تیرې یوې میاشتې راهیسې د ملګرو ملتونو پلاو په شمول د یو شمېر هیوادونو استازي کابل ته د سفرونو په ترڅ کې له حکومتي چارواکو سره د دوحې راتلونکي ناستې په اړه لیدنې کتنې کوي او پکې ګډون ته د حکومت پلاوي هڅولو لپاره یا د ناسته د افغانستان لپاره مهمه ګڼي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست تازه په دې اړه د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې له ځانګړي استازي سره کتلي او ویل دي چې حکومت له ټولو هیوادونو سره متوازن او مثبت تعامل ته د رسېدو په هدف د دوحې په ناسته کې معناداره ګډون ته والدې. بهرنیو چارو وزیر وویل چې د افغانستان اسلامي امارت پالیسي د نړۍ له ټولو هیوادونو سره د متوازن او مثبت تعامل پر بنسټ ولاړه ده او د دوه درې په ناسته کې د معنادار ګډون غوښتون کې دي چې پایلې د افغان ولس او هیواد د سوکالۍ سبب شي. له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان سرپرست حکومت منسجم تعامل د ملګرو ملتونو په نوښت د دوحې جوړېدونکې ناستې اصلي هدف یاد شوی او له همدې کبله د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکلسن په یاده ناسته کې د سرپرست حکومت پر ګډون ټینګار کړی دی. خو سرپرست حکومت د دوحې راتلونکې ناستې څرنګوالی څېړي او له هغې وروسته به پکې د ګډون او نه ګډون پریکړه وکړي. همداراز د هیواد د بهرنیو چارو وزیر وویل چې په کابل کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیالې اغلې روزمیری ډی کارلو سره ګټورې خبرې کړې دي. نوموړي همداراز زیاته کړه چې اسلامي امارت د دوحې درې ناستې څرنګوالی څېړي او په هکله به یې خپل دریځ اعلان کړي. د سیاسي چارو کارپوهان د دوحې راتلونکې ناسته د افغانستان د روان وضعیت لپاره مهمه بولي او زیاتوي که سرپرست حکومت له نړیوالې ټولنې سره واقعي تعامل غواړي نو اړتیا ده چې د دوحې ناستې په څیر له فرصتونو ګټه پورته کړي او له یوې پیاوړې اجنډا سره پکې ګډون وکړي. هر هغه غونډې چې د افغانستان په تړاو باندې جوړېږي که هغه د هیواد دننه وي او یا په نړیواله کچه وي، په هغې کې د افغان حکومت د استازو ګډون ضروري او حتمی دی. کورنۍ مشروعیت شتون نه لري، بیرونی مشروعیت ته د لارې د هوارولو لپاره د فعلي سرپرست حکومت ناستې په دوحه کې په دریم کنفرانس کې لازم یې د افغانستان د خلکو اړتیا بولم. دغه ناستې به وکولی شي تر څو رابطې ښې کړي او په افغانستان کې د ټولو نیمګړتیاوو ته د حل د لارې د پیدا کولو دروازه خلاصه کړي.
دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو په نوښت دوحې درېیمه مشورتي غونډه د جون په دیرسمه او د جولای په اوله د قطر په پلازمینې دوحه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي په کوربتوب ترسره شي. د دوحې درېیمه ناسته د کیفیت له پلوه د افغانستان لپاره زیات ارزښتناکه ده. کارپوهان وایي په دې ناسته کې د افغانستان پر سیاسي، اقتصادي او بشري مسایلو بحثونه او خبرې کېږي او په کې د حکومتي پلاوي ګډون کولی شي له نړۍ سره د تعامل لپاره د نوې لارې پر پرانیستو سربیره د متقابل باور فضا هم رامنځته کړي. د بهرنیو چارو وزارت یا ویلي حکومت د دوحې په راتلونکي ناسته کې د داسې معنا لرونکي ګډون غوښتونکی دی چې د افغانستان لپاره مثبتې پایلې ولري. ټاکل شوی چې د روانې جون میاشتې په 10مه نیټه د قطر په پلازمینه دوحه کې د ملګرو ملتونو له لوري د افغانستان په تړاو دریمه ناسته هم جوړه شي. ملګرو ملتونو په دغه ناسته کې اسلامي امارت ته د ګډون رسمي بلنه ورکړې، خو تر اوسه په ډاګه نه ده چې د افغان لوري پلاوی به پکې ګډون وکړي او کنه. د دوحې دریمه ناسته د کیفیت له پلوه د افغانستان لپاره زیاته مهمه یادیږي چې د معلوماتو له مخې دا ځل په دغه ناسته کې به د افغانستان بشري او سیاسي وضعیت تر څنګ پر اقتصادي حالات به هم خبرې وشي. کارپوهان وایي د دوحې په درېیمه ناسته کې د اسلامي امارت ګډون مهم دی او دغه ګډون کولی شي چې نړیوالې ټولنې سره د تعامل لپاره یوه تازه دریچه پرانیزي. دوی وایي د دې تر څنګ به د دوحې په درېیمه ناسته کې د افغان پلاوي ګډون د نړۍ او د اسلامي امارت د چارواکو ترمنځ د اعتماد او همکارۍ فضا هم حاکمه کړي چې دا به ستره لاسته راوړنه وي. د دوحې درېیمه غونډه د ماهیت او کیفیت له نظره ډېره مهمه او ډېره ارزښتمنه ښکاري. په دې معنا چې د غونډې محتوا تر ډېره بریده پرې د افغانستان په مسایلو پورې نېغ په نېغه اړه لري. غونډه متمرکزه د افغانستان په وضعیت، د افغانستان په بشري، سیاسي او دارنګه اقتصادي وضعیت باندې راڅرخي. د اسلامي امارت چارواکو ګډون به نه یوازې یوه نوې دریڅه د تعامل لپاره پرانیسي، بلکې د نړۍ او د اسلامي امارت د چارواکو ترمنځ به د یو ګډ تفاهم، د باور د فضا د رامنځته کولو او په لویه کې د ګډې همکارۍ د رامنځته کولو لپاره دروازه او دریڅه پرانیسي چې د دې لارې نه اسلامي امارت کولی شي هغه ګرویټنې، پوښتنې او شکونه چې سیمه او نړۍ د افغانستان په اړه لري د هغو لپاره ښه رڼایي وړاندې کړي. ځینې نظرونه بیا داسې هم دي چې د دوحې په ناسته کې د اسلامي امارت ګډون هغه مهال زیات مهم دی او د افغانستان رسمیت پیژندنې ته ګټه رسوي چې په دوحه درې کې د ګډون لپاره دواړه لوري د یو بل شرایط ومني. د دوی په باور چې له دې سره به د نړۍ او افغانستان ترمنځ افهام او تفهیم رامنځته شي او شته ستونزې به له یو بل سره له نږدې او په مستقیمه توګه مطرح او د حل په لارو چارو به یې خبرې وکړي. زمینه برابره وي، شرایط مساعد وي، هغه شرایط د دواړو طرفو نه چې وضع شوي وي هغه منل شوي وي او نیت او مرام هم همدا وي تر څو دغه مشکلات سره حل فصل شي او مقصد هم دا وي تر څو دغه 40 میلیونه نفوس چې په افغانستان کې اوسیږي دوی لپاره څه وشي چې راحت شي، یعنی مشکلات ورباندې کم شي. بیا د غونډې ته تګ هلته اشتراک کول اسلامي امارت لپاره اشد ضرورت دی، یعنی د رسمیت پیژندنې پر صبر سره شروع شي. هغه کوم مشکلات چې د نړیوالو او د اسلامي امارت ترمنځ چې دي هغه به سره حل فصل شي، افهام او تفهیم به سره وشي. خو ځینې نور بیا دا مني چې د دوحې درېیمه ناسته د افغانستان د سیاسي ژوند بقا لپاره ښه فرصت دی، خو زیاتوي چې په دغه ناسته کې به د افغانستان ګډون هغه مهال زیات ګټور وي چې د قضیه د یو لوري په توګه ومنل شي او د غونډې د اجنډا ترکیب او همداراز د نورو مسایلو په برخه کې یې نظر ته درناوی وشي. د دوحې درېیمه ناسته د فکر کوم د اسلامي امارت لپاره یو فرصت هم ده، ځکه غربي نړۍ له هغو غرورو مغروریو تقبره چې مخکې د لورو غره لوېدلې ده. تاسې وکتل چې د دوحې استازي دلته راولېږل او غوښتل یې چې اسلامي امارت عزاوي ته دعوت کړي. نو دویم اسلامي امارت که هغه په واقعیت سره چې کوم جهت ته دوی ده په واقعیت سره هلته ومنل شي نو بیا یې ګټه ډېره ده، او که نه منل کېږي د یو مدني فعالانو په شکل دعوت کېږي، سامعین واوسي، په دوم ورځ کې ګډون کوي، بیا یې تر ګډون زما په نظر نه ګډون ښه ده، ځکه تاسو وکتل تیرې ناستې له ځنډو خان سره ور مخ کړې، نتیجه یې په لاس رانه وړه. تازه د افغانستان بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی بیا په دې تړاو ویلي چې اسلامي امارت د دوحې په درېیمه ناسته کې د داسې معنادار ګډون غوښتونکی دی چې د افغانستان لپاره مثبته پایله ولري او افغان ولس ته سوکالي ور په برخه کړي. مسکو د افغانستان په تړاو واحد دریز نه لري. د روسیې ځانګړي استازي د وروستیو څرګندونو په تړاو اسلامي امارت غبرګون نه دی ښودلی، خو کارپوهان یې په اړه ویشلي نظرونه لري.
د نړیوالو اړیکو یو شمیر کارپوهان باوري دي چې د افغانستان پر وړاندې د روسیې سیاست ثابت نه دی او له نړۍ سره د تعاملاتو په اساس یوازې پریکړه نه شي کولی. د نړیوالو اړیکو یو شمیر کارپوهان وایي روسیا د افغانستان له سرپرست حکومت سره صادقانه ډیپلوماټیکې اړیکې مخ ته نه وړي. په داسې حال کې چې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین تېره اونۍ اسلامي امارت د افغانستان واقعي ځواک وباله او له تور لیستونو یې د امارت د چارواکو پر ویستلو د غور کول او دغه ورځ له اوسني حکومت سره د اړیکو ټینګول ضرورت یاد کړ چې اسلامي امارت د دغه موقف هرکلی وکړ. خو تازه د افغانستان لپاره د کرملین ځانګړي استاد زمیر کابلوف ویلي چې په ټول افغانستان د طالبانو حاکمیت مهم دی او د دې هېواد تجزیه د سیمې لپاره ګواښ دی. کارپوهان باور لري چې نړۍ او روسیه ته د افغانستان ناسم تصویر وړاندې کولو کې پاکستان خپلې هڅې کړي دي او پر همدې بنسټ روسیه نه غواړي چې افغانستان د دوی د داخلي امنیت لپاره ګواښ پی کړي. په داسې حال کې چې اسلامي امارت په وار وار ډاډ ورکړی چې افغان خاوره د هیچا پر ضد نه کارول کیږي. د نړیوال په بیس باندې هم دغه تشویشونه چې زیات شوي دي علت اساسي د پاکستان د استخباراتو کړنه ده. خو د روسان تشویش په دلري چې که چیرې د غربي نړۍ نه او د پاکستان د استخباراتو له ادرس نه دغه دوهویشت ډلې وټپلې چې د توریزم تر عنوان تر چتر لاندې د تاجکستان او ازبکستان او د سیمې د آسیا میانه دپاره جوړه سوې ده، که دغه ورداخل سي او دغه بله نوې جبهه د روسانو دپاره د افغانستان له ادرسه خلاصه کړي، بیا د روسان په اقتصادي او نظامي ډګر کې سخته ماتې سره مخامخ کیږي او دوی بیا نشي کولای چې د اوکراین جګړه په ډیره بریا توګه سره مخته ویسي. نو بنا ان د همدغه ادرس نه دی چې روسان غواړي چې د طالبانو سره ښه روابط او حتی د رسمیت پیژندنې او اقتصاد او استخباراتي ښو کړنو له ادرسه دغه جغرافیا تر خپل کنټرول لاندې ونیسي او تر څو پورې د غربي نړۍ دغه پلانونه په دغه سیمه کې بریالی نشي. له دې سره سره د چارو یو شمیر نور شنونکي باور لري چې روسیه د عامو خلکو د تیر ایستنې په موخه د افغانستان په مورد د ضد او نقیض څرګندونې کوي. کارپوهان که څه هم د روسیې او افغانستان اړیکې مهمې ګڼي خو باور لري چې مسکو له نړۍ سره تعاملات لري او په خپلواک ډول له سرپرست حکومت سره رسمي اړیکې نشي پاللی. زما خپله عقیده دا ده چې د روسانو زیاتره څرګندونې عوام فریبي ده، غواړي چې د خلکو په سترګو کې خاورې وروپاشي. روسان هم غواړي چې په بین المللي اجماع کې موجود واوسیږي او طالبان په رسمیت ونه پیژني، او هم غواړي چې طالبانو ته سترګک ووایي او د بین المللي ټولنې څخه را جلا کړي، په ځان باندې متکی کړي. زه فکر کوم چې په دې کې د روسانو دغه پالیسي ناجوړه ده، مریضه ده او په صداقت نسته پکښې کې. کنی که روسان چیرې واقعا هم د طالبانو سره خواخوږي لري، باید طالبان په رسمیت وپیژني. حال دا چې روسانو دا کار نه دی کړی او عموما روسان ضد او نقیض خبرې کوي. باز هم دیده می شود که مانند سایر کشورهای غربی به سیاست های دوگانه خود علیه افغانستان ادامه می دهد. جایی که منافع شخصی و سیاسی و اقتصادی مطرح باشد، افغانستان بهترین دوست جان است. اما هم از حضور بعضی از گروه های تروریستی در داخل افغانستان همیشه نگرانی کردن که باید به این سیاست های دوگانه خود پایان داده. اسلامی امارت وایي بهرنی سیاست له ټولو هیوادونو سره د اړیکو په رغښت راسرخي او له هیڅ هیواد سره د افغانستان د اسلامي ملي او کلتوري ارزښتونو په بیه اړیکې او تعاملات نه غواړي. د بدس حال کې د نړۍ یو شمېر هیوادونو سربیره له روسیه او چین سره د اسلامي امارت اړیکې نږدې دي او د روسیې تعاملات کچې ته رسېدلي دي. خو د یادو دواړو هیوادونو سربیره لا هم د نړۍ هیڅ هیواد سرپرست حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. بهرنیو چارو وزارت وی په مشهد کې د افغانستان کنسل 15 کلن ماموریت پای ته رسیدلی او له دې وروسته یې لاسلیک د باور وړ نه دی. د وزارت عبدالجابر انصار تورن کړی چې په غیر شفاف ډول یې د کنسلګرۍ عواید راټول کړي او په اداري چارو کې یې د لاسوهنې له کبله غیر قانوني کړنې ترسره کړي. بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې ویلي چې د نوموړي دغه کار مراجعینو، سوداګرو او افغان کډوالو ته د کنسولي چارو بهیر اغېزمن کړی او د نوي کنسل تر استولو پورې به یو ډیپلومات له کنسولي چارو څارنه کوي. بهرنیو چارو وزارت د ریاست الوزرا د حکم پر اساس د ایران په مشهد ښار کې د افغان کنسول عبدالجبار انصار د 15 کلن ماموریت د پای ته رسېدو او هیواد ته د رابللو خبر ورکړی. په دې تړاو په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې له دې وروسته د نوموړي لاسلیک او نښان د اعتبار وړ نه دی چې له کبله یې ټول امتیازات پای ته رسېږي او نور نشي کولای په کوربه هیواد کې له ډیپلوماتیکو امتیازاتو او مسؤلیتونو برخمن شي. په اعلامیه کې دغه راز ذکر شوي چې نوموړي د جوزا یا غبرګولي په شپږمه د خپلې کاري مودې له پای ته رسېدو وروسته په غیر شفاف ډول
د استازوالۍ د عوایدو په راټولولو لاس پورې کړی او په اداري چارو کې د غیر مسؤلانه لاسوهنې سره یې غیر قانوني کړنې ترسره کړې. څرنګه چې ښاغلی انصار د خپلې دندې له پای ته رسېدو وروسته په غیر شفافه توګه د استازوالۍ د عوایدو په راټولولو او اداري چارو کې د غیر مسؤلانه مداخلو په څیر په غیر قانوني کړنو ترسره کولو سره د مراجعینو، سوداګرو او د دې سیمې میشتو افغان وګړو لپاره د کنسلګرۍ د خدمتونو د وړاندې کولو بهیر یې اغېزمن کړی، په لحاظه د پخواني جنرال کونسل لاسلیک او نښه د اعتبار وړ نه دي. اعلامیه کاږي چې د نوموړي له دې کار سره د مراجعینو، سوداګرو او هلته میشتو افغان کډوالو ته د وړاندې کیدونکو د کنسولي خدمتونو بهیر اغېزمن شوی. له همدې کبله د نوي کنسول تر ګمارنې هغه ته د مسؤلیتونو تر سپارلو او مراجعینو ته پر وخت د خدمتونو په وړاندې کولو کې د ځنډ مخنیوي لپاره به د استازولۍ یو بل ډیپلومات کنسولي چارې پر مخ بیایي. ختمې کار جناب کنسول مشهد و امارت اسلامی بعد از ختم کارشان عملکردشان را بررسی میکنه و در کارهایشان فساد و عدم شفافیت در عملکرد 5 سالهشان را اظهار میکنه و در نتیجه کارهایی که برای اتباع کشور افغانستان در کشور میزبان انجام داده باید تمام کارهایی که کرده، تمام خدمات را که ارائه کرده باید همش باطل شود. اعلامیه که در دیپلماتیک و کنسولی چارو په اړه د ویانا کنوانسیونونو له مخې د دیپلماتیک استازو د دندې پای ته رسول او راګرځول د استوونکي هیواله واکونو په نړیوال عرف کې یو عادي چاره بلل شوې. خود سرپرست حکومت دی پریکړې د یو شمېر ایراني رسنیو تون غبرګونونه راپارولي او د ایراني لوري له موافقې پرته د افغان لوري دغه کړنه یو اړخیز او بې احترامي بللې. د نړیوالو ډیپلوماتیکو اصولو پر بنیاد د ویانا او شیکاګو په کانفرانس کې په 1980 کال کې در سوي دي، خو طبعا نن رئیس نمایندګي سفیر چیزی هغه ته اګریمان لیږل کیږي، بل اخر څه اګریمان راسي بیا نه اعتمادنامه وړي. په خاص مراسم د پروتوکول ډیپلوماتیک تشریفات نومړي کس د مملکت ته سیمایي او داسې جنرال کنسول هم که تعینېږي ټاکل کېږي، هغه هم پتنت لیږل کېږي، وړي رئیس تشریفات ته وزارت خارجه ته تسلیمېږي. کله چې دوی ختم وظیفه کېږي عین مراسم لري او تودی ملاقات کوي او ماموریت پوره کېږي، وزارت خارجه د مقیم مملکت خبروي او بیرته راوځي راځي خپل هیواد ته. دا په داسې حال کې ده چې د ویانا کنوانسیون د دویمې او لسمې مادې له مخې هیوادونو ته په دایمي ډول د ډیپلوماتیکو ماموریتونو د اسولو او برعکس د هغه د ازل پریکړه باید د ډیپلوماتیکې دستګاه په توګه د مقابل لوري د بهرنیو چارو وزارت له موافقې وروسته ترسره شي. د عامې روغتیا وزارت له لوري د لاسونو د پاکوالي نړیواله ورځ ونمانځل شوه. د دې وزارت مسؤلان وایي په دوامداره توګه د لاسونو مینځل د سینه او بغل او نس ناستي ناروغیو پیښې کموي او له دې ورځې لین منزلو یه موخه د لاسونو و منزلو دود کول دی. د روغتیا نړیوال سازمان استازی بیاوایی د ورځې په جریان کې د لاسونو منزل د میکروبونو مخنیوی کوي او په دې اړه د عامه پوهاوي رامنځته کولو لپاره د هڅو د زیاتوالي وړاندیز کوي. په عامې روغتیا وزارت کې د لاسونو پاکوالي نړیواله ورځ د پاک لاسونه ژوند ژغوري په شعار سره د یو لړ مراسمو په ترڅ کې ونمانځل شوه. په دې مراسمو کې د یاد وزارت مسؤلینو د لاس مینځلو کلتور د دودولو په برخه کې عامه پوهاوی خپل مسؤلیت وباله او په خبره یې د لاسونو مینځل د سینه بغل او نس ناستې ناروغیو پیښې 40% راکمولی شي. دوی له خلکو غواړي چې د ورځې په جریان کې خپل لاسونه په صابون ومینځي څو د میکروبونو د خورېدو مخنیوی وشي. چې یوازې لاس مینځل په صابون او اوبو سره کولی شي چې 40% د ناس ناستی پیښې او 40% د سینه بغل پیښې راکمې کړي او د نوموړو ناروغیو راکمېدل په خپل وار د ماشومانو د سوی تغذیې یا خوار ځواکۍ او امراضو د کمېدلو لامل ګرځي. له بده مرغه زموږ د هیوادوالو د پوهې کچه د امراضو د کنټرول په هکله کمه ده چې باید د روغتیا د پراختیا ټیم په پورته موضوع توجه وکړي. هماهاله د روغتیا نړیوال سازمان استازی وایي چې د لاسونو مینځل د ورځې په جریان کې 80% د میکروبونو مخه نیسي او په خبره یې د عامه پوهاوي لپاره د ښوونځیو په کتابونو کې ماشومانو ته د نظافت پاک ساتل یوه برخه وګرځول شي. حتی داسې څېړنې ښایي چې 2500 کال پورې باندې ډېر زیات انتیبیوتیکونه به کار نه کوي،
ځکه یو خو داسې دی چې مثلا د هغې یو دو څوکوالي مثلا د پنځه ورځو پاره هغه د درې ورځو پاره خوري، یا لس ګولۍ والي هغه مثلا څلور پنځه ورځې هغه پرېږدي، یا داسې موږ کلیوال خلک په کلي او ولس کې مثلا هغه ورونه چې هغه مثلا د روغتیا په ډګر کې کار کوي، حتی په یو کور کې ماشوم یو کوچنی ناروغ شي بل کور ته راځي، داسې وګوري چې کوم شربت شته که نشته دی، یعنی هغه سر خلاص هغه دوه درې ځلې استعمال کړی کور کې، هغه بیا بل چا ته ورکوي چې هغه خپل ماشوم ته ورکړي. د عام روغتیا وزارت چارواکي د لاسونو په منځلو سره د سالم او قوي پاتې کېدو تر څنګ وایي چې په دوامداره توګه د لاسونو منځل د تنفسي ناروغیو امکان 40% راکموي، او په خبره یې هڅه کوي چې د لاسونو منځل پر یو کلتور بدل کړي څو په دې اقتصادي ستونزو کې یوه کورنۍ اړ نه شي چې خپل ماشوم ته درمل واخلي. لاسونه کولی شي له ناروغ د ناروغ له چاپېریال خستګونیز چاپېریال یا نور روغتیایي کارکوونکو سره د تماس یا نور مواردو له لارې د روغتیایي مراقبتو د کارکوونکي په انتاني عواملو مصاب کړي. د لاسونو حفظ الصحه له پوستکي څخه دوړې یا خاورې، عضوي مواد او انتاني مایکرو ارګانیزمونه پاکوي او د انتان خطر کموي. موږ کولی شو چې د لاس مینځلو په وسیله چې د هغه سره صابون وي په ډېرو ناروغیو مخنیوی وکړو. دا د ورځې د نمانځغونډې پر مهال د میکروبونو د مقاومت په تړاو سیمینار هم وړاندې شو چې په لاسونو د اسینتوباکټر میکروب د پاتې کېدو مقاومت په کې شاوخوا 6 دقیقې، د ایروجینوسا مقاومت له 30 تر 180 دقیقو، او د کول اس پی پی میکروب مقاومت 6 دقیقې وښودل شو. و سمتو اقتصادی خبرونه. د پنشیر کانونو او پټرولیم ریاست د کانونو استخراج په برخه کې سلګونه کاري جوازونه ویشلی دي. د دې ولایت د کانونو او پټرولیم رئیس محمد قاسم امیری وایي چې تر اوسه پورې په دغه ولایت کې د زمرودو د کان د قانوني استخراج په برخه کې له 1516 څخه زیاتو معدنکارانو ته جوازونه ویشلی دي. د کانونو او پټرولیم وزارت له لورې په خبره سوې خبر پاڼه کې راغلي چې نوموړی دغه څرګندونې د کانونو او پټرولیم وزارت له سرپرست شهاب‌الدین دلاور سره په لیدنه کې کړي دي. امیری د کانونو او پټرولیم وزارت له سرپرست غوښتي چې د پنشیر ولایت د کانونو د ساحې د څېړنې لپاره دي یو تخنیکي ټیم واستوي او د یاقوت د کان د استخراج جواز دي صادر کړي. د ټولګټو وزارت د اوسپنې پټلۍ مرستیال د اردن په کلنۍ غونډه کې ګډون وکړ. دغه وزارت ویاند وایي د اردن په یو آی سی کلنۍ غونډه کې د غړو هیوادونو استازو د سیمې په کچه د اوسپنیزې کرښې د خدمتونو او د کرښې برېښنایي کېدو په اړه بحث او خبرې کړي دي. د محمد اشرف حقشناس په وینا دغه راز د غړو هیوادونو استازو په بندرونو کې د ورګاډي د تګ راتګ د چارو په ګړندي کېدو او د خدمتونو په برېښنایي کېدو هوکړه کړې. ټولګټو وزارت وایي هڅه کوي د هیواد په بېلابېلو بندرونو کې د اوسپنې پټلۍ پر غولو سره د تجارتي توکو د لېږد رالېږد د پراختیا په برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړي. او وروستی خبر دا چې پکتیا کې د اوبو یو کوچنی بند چاري بشپړې او ګټې اخیستنې ته سپارل سوي. د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت د پکتیا په سید کرم ولسوالۍ کې د اوبو د یوه کوچني بند جوړولو چاري بشپړېدو خبر ورکړی. یاد وزارت په خبره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې یاد بند د څه باندې 2 میلیونه افغانۍ په لګښت د سید کرم ولسوالۍ په مولاخیلو کلي کې جوړ او ګټې اخیستنې ته سپارل سوی دی. د خبر پاڼې د معلوماتو له مخې د اوبو دغه بند 2500 متره مقاب اوبو د ذخیره کولو وړتیا لري چې د کار په جریان کې لسګونو کسانو ته د کار زمینه هم برابره سوې وه. د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت سرپرست د هیواد د بلوڅ قوم له یو شمیر مشرانو او مخورو سره کتلي. ملا نورالله نوري په دې لیدنه کې د جهاد په اوږدو کې د بلوڅ قوم سرښندنې ستایلي او زیاته کړې ده چې سرپرست حکومت یا توکم ته په درنه سترګه ګوري. د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو سرپرست وزیر ملا نورالله نوري د ځینو ولایتونو د بلوچو قومونو له یو شمیر مشرانو، دینی عالمانو، مخورو، سپینګیرو او ځوانانو سره لیدنه ترسره کړې. نوری په دې کتنه کې ویلي بلوچ قومونو د تیر جهاد په اوږدو کې له خاورې د ساتنې په موخه ډېرې سختۍ ګاللي او زیاته کړې ده چې اسلامي امارت ورته د قدر په سترګه ګوري. افغانان موږ ته ډېر قدر لري. د افغانستان هر وګړی موږ پر دا ټوله دنیا نه ورکو، ځکه یې نه ورکو. پر ملکو باندې چې څوک یو ورغل وکړي یا یو تجاوز وکړي یا یو بندیز پر ولګوي، ډېر د ملت راپورته چې حکومت ته وایي دا څه هلته دا موږ نهشو برداشت کولی، ور سره ومنه چې څه وایي هغه ور سره ومنه.
خدا افغانستان ولسونو 15 کاله صبر نستم شل کاله په ور کې ولم به د صبر نستم طالب ملا مجاهد د دین شي د نه منم زدي تباکم یا هم دغه دین د پر دین به د پاکر افرین دی پر داسې ملتونو ولسونو هغه کبلوش تک پښتون د کتا جک تک وزبک تک ارسته مجتهد افرین وایو. سرپرست وزیر زیاته کړه د هیواد ټول وګړي له یو شان حقونو برخمن دي او په بیلابیلو سیمو کې میش ټول قومونو ته د هر راز ټولنیزو خدمتونو وړاندې کول خپل دینی او وجدانی مسؤلیت یاد کړ. خدمات یې سوکا سوکا به مخته ځو انشاءالله العزیز، اما داسې د افغانستان خلکو ته خدمات وړاندې سو د داسې فریضه بولو تاسو باور وکړئ والله العظیم د افغانستان اقتصاد او د افغانستان د خلکو خدمت او د افغانستان خلک عامه ولس په نظام کې داخلېدل خدمات ورته رسول چې په خدماتو کې داخل دي دا داسې فریضه بولو لکه د ماشپین لمونځ پرې وبه جمع نه کوو. ماشپین لمونځ خو یو فرض د عبادت د الله تعالی عبادت کوو، د عبادتو راوروسته په معاملاتو کې همدغسې مکلف یو، داسې د ځان دپاره مکلف یو. نورالله نوري په خپلو خبرو کې زیاته کړې چې د بلوچو قومونو د میشتېدو په سیمو کې به هم د نورو ولایتونو او قومونو په څیر په هر برخه کې لازم کړنې ترسره کړي ترڅو وکولی شي د یادو قومونو ټولو ستونزو ته پر وخت رسیدنه وشي. د خوست له هوایي ډګر څخه متحده عربي اماراتو ته مستقیم الوتنې پیل شوې، که څه هم مسافر له خوست عربي متحده اماراتو ته د مستقیمو پروازونو له پیلېدو خوښ دي خو غوښتنه کوي چې دغه پروازونه باید دوامداره شي. بلخواست سوداګر هیلمن دي چې د یادو پروازونو له پیل سره به عربي اماراتو ته د خوست او پکتیا د جلغوزو صادرات هم آسان شي. له اوږدې تمې وروسته د خوست له نړیوال هوایي ډګر څخه متحده عربي اماراتو ته مستقیمې الوتنې پیل شوې. د یکشنبې په ورځ کامیار هوایي شرکت له خوست عربي اماراتو دوبی ښار ته په خپل لومړي پرواز کې 103 تنه مسافر انتقال کړل. ټاکل شوی دغه شرکت هره اونۍ د یکشنبې او پنجشنبې په ورځو کې له کابل څخه خوست او له خوست څخه دوبی ته الوتنې وکړي. مسافر که څه هم د یادو پروازونو د پیل له امله خوښ دي خو غوښتنه کوي چې دغه الوتنې باید دوامداره وي او یوازې نمایشي بڼه ونه لري. او د خوشحالۍ ډېر احساس کوم ځکه چې د خوست نه اول پرواز دی زما دوبۍ ته، ځکه چې موږ به چې کله د دې ځای نه کابل ته تلو نو درې څلور ساعته مزل و هغه موږ ته اوس لنډ شوی دی الحمدلله. بھائی چې پروازونه له تل شروع وي دا ډېر خوان کې ټول مسافر خوشحالېږي چې بان شي. د خوښۍ په جامو کې سړی نه ځېږي، په دا چې مخکې ډېر ستړی وې ستونزې وې کوبل ته تلل تللو نو ډېر پشناش پاتې کور نه وتلو هلته بیا انتظار و. په ورته مهال سوداګر د خوست او دوبۍ ترمنځ د آریانا او کامیار هوایي شرکتونو د الوتنو پیل له اقتصادي پلوه مؤثر ګڼي او په خبره د مسافرو د لیږ ترڅنګ به د دې الوتنو په وسیله وکولی شي د لوی پکتیا جنغوزي هم نړیوالو مارکیټونو ته په اسانۍ وړاندې کړي. موږ به نه تنها په دې کار وکړو چې د دې ځای نه مسافر لاړ شي او مسافر راشي، بلکې موږ به د کارګو په ارتباط د اقتصاد او د دې ځای نه د کارګو د بعضې میوو خصوصا د جلغوزو د انتقال په ارتباط باندې موږ د هوایي ایرلاینونو سره خبرې کړې دي. موږ د کال هم د دغه خوست نه تر 15,000 نه تر 20,000 ټنه پورې جلغوزي خارج ته انتقالوو او خوشبختانه چې د دې امکانات دغه شوي دي. اوس تاسو وینئ چې هغه امکانات چې د خوست په هوایي میدان کې دي په ډېرو نورو میدانونو کې نشته. له هغې وروسته چې د خوست هوایي ډګر د سرپرست حکومت لخوا په نړیوال ملکي هوایي ډګر بدل شوی، دا په همدې کال کې دویم هوایي شرکت دی چې له دې هوایي ډګر خپل پروازونه عربي اماراتو ته پیلوي. مسؤولان وایي هڅه یې دا ده څو دلته د مسافرو لپاره ټولې هغه اسانتیاوې برابرې کړي چې ورته اړتیا ده. هرات کې د ګوزن ضد واکسین څلور ورځنی کمپاین پیل شو. مسؤولین وایي په پام کې راځي چې د دې کمپاین په ترڅ کې به له 50 کلونو کم عمر سلګونه زره ماشومانو ته د ګوزن ضد څاڅکي ورکړل شي. دوی همداراز زیاتوي چې له پاکستان څخه د افغان کډوالو راایستلو له امله لویدیځ زون کې د ګوزن خورېدو احتمال شته او خلکو ته د یادې ناروغۍ په اړه د پوهاوي په ورکولو کې له ستونزو سره مخ دي.
هرات کې د ګوزن زد هڅو په ترڅ کې یو وار بیا د ګوزن زد واکسین څلور ورځنی کمپاین پیل شو. مسؤولین وای په دې کمپاین کې به له 5500 زیات له 15 کالو کم عمره ماشومان د هرات ښار او ولسوالیو کې واکسین شي. دوی زیاتوي چې خلکو ته د ګوزن په اړه د پوهاوي ورکولو برخه کې اوس هم له ستونزو سره مخ دي. کمپاین به صورت خانه به خانه انجام خواهد شد و تیم های رضاکار ما قطره واکسین پولیو به دروازه خانه برای اطفال زیر 5 سال و نوزاد میرسانند و به تعداد 7,58,000 طفل مورد هدف ما است که واکسین پولیو دریافت نمایند. در ماه گذشته بالاتر از 99% اطفال مورد هدف واکسین شدند توسط تیم های ما. باور مردم نسبت به واکسین باید روشن‌تر، یعنی تعلیمات صحیح افزایش پیدا بکنه از طریق منابع و خصوصا از طریق مکاتب سر صنف‌های درسی. ارزش و اهمیت واکسین باید توصیه شه به مردم تا اهمیت و ارزش واکسین بفهمند و موانع کمی که پیش رو است این موانع برداشته بشه. مسئولین هم در از در سنویو جمعتون و منبرونو او قومی مشرانو للاری د دینی عالمانو لخوا د گزن نروغی پا اره پر اما پوهوی تینگار کوی. دوی هم در از زیاتوی چی اوس محال لامنیت تینگش سره د هیواد گود گود ده روختهی تومونو تگل پار زمینه برابر شویده. هرات ولایت سمیز اداره په پوره توان ورسره همکار ده او لکه څنګه چې مخکې همکاري ورسره کړې ده په ټولو ولسوالیو کې ټولو مسؤولینو ته توصیه کړي دي چې په دې برخه کې د یادو مسؤولینو سره همکاري وکړي. د هرات په ګوټ ګوټ کې مسؤولین ودې ته آماده دي چې دوی سره همکاري وکړي. ادوکلای معظم و رؤسای شورای انکشافي میخواهیم که اونا دست به کار باشه در مناطقی که واکسین پولیو میآید او رضاکارایی که میآید امرا اونها هم کار باشه زمینه همکاری رو اونها هم مساعد بکنه. بلخوا د هرات اوسیدون که هم ده مسئولین لخوا د گزن نروغی پر وړاندې پر جدی مبارزه ټینګار کوي او لا کورنیو هم غواړي چې د خپلو ماشومان روغتیا لپاره هغوی د واکسین ګرځنده ټیمونو یا هم نږدې روغتیایي مرکزونو ته ور وړي او واکسین کړي. مریضی پولیو یک مریضی بسیار خطرناکه. من از فامیل ها خواهش میکنم که به روز مشخصی که کمپاین شروع میشه اطفال خور بیارن واکسین کنن تا از این مرض کشنده رای پیدا کنن. موږ در ټول اولس څخه دا غوښتنه ده چې خپل اولادونه کم صحیح ټیمونه چې راځي د دوی و دروازو ته او دوی خپل اولادونه راولي چې هغه واکسین سي ځکه چې د پولیو یو ډیر خطرناک مرض دی. دا په داسې حال کې ده چې شاوخوا څلور کلونه را پدې خو لویدیځ زون کې د ګوزن کومه مثبته پیښه نه ده ثبت شوې. خو د مسؤولینو په خبره کندهار او ننګرهار ولایتونو کې د ګوزن مثبتې پیښې ثبت شوې. اورزګان کې د غیږ نیونې دودیزې سیالۍ ترسره شوې. مسؤولان وایي چې په دې لوبو کې د ګډون په موخه پر ترینکوټ سربیره د دې ولایت له ګڼو ولسوالیو لوبغاړي ورغلي وو. دوی زیاتوي چې د یادو سیالیو له ترسره کولو یې موخه د غیږ نیونې دودیزې لوبې پیاوړتیا او په پایله کې یې د وړتیا لرونکو لوبغاړو تشخیص کول. دلته د زابل او روزګان پهلوانانو د سلګونو نندرچانو په مخ کې د غیږ نیونې دودیزه لوبه ترسره کوي. د غیږ نیونې دا لوبې چې د مرکز ترینکوټ د ټولو ولسوالیو او زابل ولایت پهلوانانو پکښې ګډون کړی دی د دې ولایت د اطلاعات او فرهنګ له لورې جوړه سوې. مسؤولین وایي غواړي په دې ډول سره هغه لوبې چې دودیزې دي بیا راژوندۍ او د هغوی ارزښت وساتي. د روزګان ولایت مرکز ترینکوټ او ولسوالیو په ګډون د زابل ولایت څخه هم دلته غیږ بازان راغلي دي او نن د ځوانانو د یووالي او د ځوانانو د اتحاد تر نامه لاندې د زابل ولایت او د روزګان ولایت اوسیدونکو یا د غیږ بازانو ترمنځ هغه د غیږ نیونې سیالي ترسره سوله چې په همدغه کې خوشبختانه ډېری ځوانان راجمع شوي وو او ډېری ځوانان هغه د غیږ نیونې سیالۍ ته راغلي وو او ننداره یې وکړله. نو هدف مو همدغه دی چې باید ټول هیوادوال پر یوه ټغر سره راټول سي او د هیوادوال ترمنځ یووالي او اتحاد سره راسي او هیوادوال ټول سره یو سي سره یو موټ سي سره متحد سي او متفق سي. یو شمېر هغه کسان چې په یاده لوبه کې برخه اخیستې وایي ډېر خوښ دي چې د حکومت لخوا پخوانۍ او دودیزو لوبو ته پاملرنه کېږي او د بیا راژوندي کولو هڅې کېږي. خوشحالی په دې باندې ځکه چې الحمدلله اوس په روزګان ولایت کې
بیا په ټول افغانستان کې داسې امن راغلی دی چې هر سړی کولی شي دغه میلو څخه دی خوند واخلي او دغسې میلو کې زموږ سره دلته د امارت اسلامي د مجاهدینو سره دلته شرکت وکړي او دلته خپل ښه په خوشحالي او دغه باندې خپله میله ورسره وکړي. امارت څخه موږ دا غوښتنه کوو چې موږ د لوبغاړو ځای را جوړ کړي، د فوټبال ده، د کرکټ ده، نورې داسې کومې د لوبو ځایونه موږ ته جوړ کړي چې موږ انتظارونه وکړو، موږ خپل ترتیبونه فعاله کړو، موږ خپل شوکو ته دوام ورکړو. د لوبې ته راغلي نندارچیان خوښ بریښي او وایي مسؤلین دي دې ډول د یووالو لوبو ته لا زیاته پاملرنه وکړي. دا ډول میلې د ځوانانو لپاره ډېرې مهمې، دا ځوانانو لپاره غټ رول د محبت رول لوبوي او هر څوک چې په دغه میله کې ګډون کوي هغه د خوښۍ احساس کوي. په دې سره موږ ډېر خوشحاله کیږو چې دا رقم د ځوانانو لپاره دا رقم میلې جوړیږي او دا یو دودیزه میله ده چې ډېر وخت کېدله چې دا نو جوړه شوې خو بیا هم اوس راژوندۍ سوله، نو موږ ډېر خوشحاله یو په دې باندې. غوښتنه مو دا ده خصوصا د عمارت څخه چې موږ ته دا رقم ځایونه را جوړ کړي چې په داسې ځایو کې ځوانان میلې وکړي او د طبیعت برابرولو لپاره ځایونه جوړ شي او دغه رقم د کرکټ لپاره یا د فوټبال لپاره یا د غیژې لپاره د درې لپاره ځایونه جوړ شي، د قسمه قسم لوبو لپاره ځایونه جوړ شي. دا لوبه چې د ترینکوټ ورزشي لوبغاړي کې ترسره شوه پکې سلګونو کسانو ګډون کړی و. په ټوله کې د روزګانی اوسیدونکو غوښتنې دا دي تر څو دا ډول د ځوانانو د یووالي پروګرامونه ډیر سي. سمیع الله رحماني، شمشاد نیوز، روزګان. وسنسو بهرني خبرونه. امریکا، مصر او قطر له اسرائیل او حماس ډلې سره په غزه کې د وربند پر وړاندې شوې طرحه خبرې کوي. د راپورونو له مخې دغه هیواد به پر اسرائیل او حماس ډلې فشار راوړي تر څو په غزه کې د وربند او وړاندې شوې طرحه ومني. په راپورونو کې راغلي چې د امریکا ولسمشر جو بایدن پر اسرائیلي چارواکو فشار راوړي تر څو د وربند د هوکړې په برخه کې خنډونه رامنځته نکړي. له دې سره د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو یو ځل بیا د حماس ډلې د لمنځه وړلو پورې په غزه کې پر جګړې ټینګار کوي. نوموړي ویلي چې په راتلونکو څو اونیو کې به امریکا ته په رسمي سفر د دغه هیواد له چارواکو سره د غزې د جګړې او حماس د احتمالي ګواښونو په اړه خبرې وکړي. د دې تر څنګ د روغتیا نړیوال سازمان ویلي په غزه کې روغتیایي بنسټونه او خدمات په بشپړه توګه لمنځه تللي دي. بلخوا په اسرائیلو کې زرګونه لاریون کوونکو د دغه هیواد لومړي وزیر غوښتي چې په غزې کې بیړنۍ وربند رامنځته او د حماس ډلې سره برمته اسرائیلیان آزاد کړي. چین د تایوان د خپلواکۍ ملاتړ د نړیوالې جګړې پیلامه بللې. د دغه هیواد دفاع وزیر دونګ جونګ ویلي هر څوک چې د تایوان له خپلواکۍ ملاتړ وکړي و به اضافي او چین به په پوره ځواک د تایوان له خپلواکۍ مخنیوی وکړي. نوموړي چې د تایوان پوځونه یې بیلتون غوښتونکي وسلوال یاد کړي زیاته کړي چې د بیجنګ په سیمه کې سوله ییز یووالي ته ژمن دی. هغه همداراس د فلیپین او تایوان مسایلو ته په اشاره ویلي چې د چین پر کورنیو مسایلو کې د یو شمېر هیوادونو ښکېلتیا به نړیواله جګړې ته لاره هواره کړي. بلخوا امریکا او متحدین یې د تایوان ملاتړ کوي چې چین بیا دغه ټاپو د خپلې خاورې برخه ګڼي. او وروسته خبر دا چې د یمن حوثي ملیشې له څلوېښت کسان د سعودي په ملاتړ اعدام کړي دي. د راپورونو له مخې حوثي ملیشې د یو سوداګر په ګډون څلور څلوېښت تنه سعودي ته په ملاتړ اعدام کړي دي. په راپورونو کې راغلي چې دغې ملیشې ټول نهه څلوېښت شکمن کسان د سعودي ایتلاف ته په ملاتړ نیولي چې پنځه هغه یې له سزا تېرولو وروسته آزاد شوي دي. راپورونه کاږي چې حوثي ملیشې چې د یمن واکې په لاس کې دی نږدې څلور کاله وړاندې اته شکمن کسان ورته اعدام کړي وو. خبرې ټولګه مو همدلته پای ته ورسېده. ملتیا مو نړۍ مننه کوم. ښه وخت ولرئ.